السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستا ستا پرې مخ دانی دي نه دا ویډیو سکیپ کوه ما دا ویډیو سپیشلی ستا دپاره ده. دا ویډیو پوره وګوره، د مولانا صاحب دا خبرې واوره او بیا د خپل مخ ته وګوره چې آیا ستا پرې مخ دانی وي هغه څه شوي. راځئ چې دا ویډیو وګورو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستانو امید لرم چې تاسو به ښه یئ او په هر ځای کې الله خوشحاله او آباد ساته. دوستانو تاسو ته په دې زما د ویډیو نه مخکې یو شارټ کلیپ کتلی چې په هغې کې ما ویلي وو چې ستا په دې مخ دانې دي دا ته ختمول غواړې، راشه د مولانا صاحب د خبرې واوره، عمل پرې وکړه، انشاءالله ضرور به ضرور ستا په دې مخ چې کومې دانې دي دا به ختمېږي. نو ملګرو داسې یو ویډیو رسه نن شریکومه چې دا به یو سبق آموز ویډیو ده، پوره یقین والا ویډیو ده چې تاسو په یقین وکئ، د الله رب العزت فضات په یقین وکئ. دا دانې به انشاءالله چې تاسو دا کم عمل وکئ هغې سره به دا یعنی دا دانې چې کومې دي تاسو پرې مخ باندې دا به ختمېږي. راځئ چې دا ویډیو وګورو، هغې نه بعد کې بیا راځو خپلې ویډیو. ایک بزرگ کے بارے میں لکھا اعلیٰ حضرت نے کہ ان کو چہرے پر دانے ہو گئے تھے، بڑے پریشان تھے کہ وہ ختم نہیں ہو رہے تھے. تو انہوں نے بڑے اجتماع میں دعا کے لیے پرچی دی تھی، دعا ہوئی، لوگوں نے آمین کہی. انہی آمین کہنے والوں میں سے کسی نے رات خواب میں سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زیارت کی. نبی رحمت شفیع امت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس خواب دیکھنے والے سے فرمایا کہ انہیں کہے، یعنی جو بیمار ہیں انہیں کہے کہ مسلمانوں پر پانی کی فراوانی کرے. انہوں نے کسی طرح انہیں اطلاع دے دی کہ یوں آپ کے لیے بات آئی ہے. انہوں نے اپنے گھر کے باہر ایک سبیل سی لگا دی پانی کی کہ آتے جاتے لوگ پئیں. اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ کچھ یوں لکھتے ہیں کہ لوگ پانی پیتے رہے، جو لوگ پانی پیتے چلے گئے ان کے چہرے کے دانے صاف ہوتے چلے گئے اور چند ہی دنوں میں چہرہ پہلے سے زیادہ روشن ہو گیا. ہم آج کل بڑی باتیں کرتے ہیں غربت کی، ہے بھی نو ڈاؤٹ، غربت ہے، پریشانی ہے، تنگی ہے، تکلیف ہے، تنگ دستی ہے، ہاتھ تنگ ہوتا ہے، گھر میں بھی تنگی ہوتی ہے. لیکن مٹھی بھر آٹا، مٹھی بھر کھجور، ایک آدھ انڈا، مثال دے رہا ہوں، دے دینے سے کوئی ہماری غربت میں اضافہ نہیں ہو جائے گا. لیکن اس طرح صدقہ خیرات کرنے سے غربت کم ہو سکتی ہے، تنگ دستی کم ہو سکتی ہے، پریشانی کم ہو سکتی ہے، مصیبت کم ہو سکتی ہے، بیماریاں دور ہو سکتی ہیں، آسانیاں پیدا ہو سکتی ہیں، راحتیں مل سکتی ہیں، خوشیاں مل سکتی ہیں، برکت مل سکتی ہے، کشادگی مل سکتی ہے. آپ قطرہ دیں، اللہ اپنی رحمت سے سمندر عطا کر دے گا. تو صدقہ کر رہے میرے پیارے اسلام بھائیو، حاجت مند، ضرورت مند کی کوئی اپنی حیثیت کے مطابق چھوٹی بڑی کم زیادہ ہر ایک کو چاہیے کہ اللہ کی رحمت پر نظر رکھتے ہوئے اخلاص کے ساتھ صدقہ و خیرات کرے، اللہ تعالیٰ مدد فرماتا ہے.